پلار او دنی که پا کور کی مجاہدینو تا پانسوی شوی دا موجوده چه کم دغه دی پی ٹی آئی تا چطر دغه نده دی پیپل پارٹی نا قریشی سے شاہ محمود قریش شاہ محمود قریشی نده تاریخ ہو گوری دا دیو پا خانقاو دا دیو پا دیرے کی مجاہدین پیرنگی رو پانسی کری دیو پس دا جائے گا تو نا توڑ نکلے چلی بیا تاسو وګورئ ذوالفقار علي بټو چې دی دلته د پلار نوم دی سر شاه نواز دا سر خطاب دلته پیرنګي ورکړی دی او دی د غریب دپاره راپاڅېدو او دی د غریب دپاره منډې تړلې وی او ټول خلک ورپسې شوي دا به صحیح وي نو دا رامه ده که ګرامه ده چې کوم سړی په خپلو باندې پیدا شي نواب دی دی د غریبانانو چې دی نو دغه کوي دا هغوی لپاره چیغه وایي لا یو ډرامه او بله ډرامه چې ده نو تېره شوه او زه تاسو ته وایم چې ته بالفرد یوه تقدیر دا خلک ډرامه نه وی نو پیپل پارټۍ ته حکومت میلاو شو که میلاو نه شو نو اندرا ګاندھی ته چې په هندوستان کې حکومت میلاو شو تمام د هندوستان ځمکه تقسیم کړه او دوی کړه ځمکه هر انسان ته میلاو او پاکستان پیپل پارټۍ ته هر ځل حکومت میلاو شوی دی چاته په دې ملک یو انچ ځمکه نه ده میلاو شوی دغه یی پیپل پارټۍ باندې دا هغه خلکو قبضه وه چې په کومو خلکو د پیرنګي بوټ پالش کړي او دا ډرامه وه که ډرامه نه وه خو خلک په هغې هم ورپسې شو نو تاسو به ناراضه کېږئ نه دلې د مذهب په نوم باندې ډرامه وشوه صوفي محمد صاحب راپاس زه نقد اسلام راولم تاسو به مونږ ورسره تعاونو کړو چې نقد اسلام راولي نو ښه خبره ده زه هغه وخت کې دومره عمر مې نه و نوی دوه درې کاله شوم چې پالل شوم ما صوفي محمد صاحب سره مناظره او مذاکره هم ورسره وکړه په دې ملګری کې چې صاحب دا نقد اسلام به څنګه راځي مونږ پرې پوهېږو د پوهېدلو خبره ده داسې نه ده چې ستا سره اختلاف لرو مونږ نقد اسلام غواړو خو د اسلام د راویشتور دوه طریقې یو خو دا چې ستا سره دومره لوی قوت وي چې دا حکومت مات کړي فوج مات کړي او ملک باندې قبضه وکړي او اسلام دې ناپیس کړي هم بیا به منصوبه کوي چې څنګه اسلام ناپیس کړي خو بهرحال بیا هم یوه خبره ده دا خو ته نشې کولی زه دا هغه سره دومره تیار لښکر وو دا خو نشې کولی نو چې دا نشې کولی دویمه خبره دا ده چې په الیکشن کې څه واخلې او دو تیهایي اکثریت واخلې موجوده دستور معطله کړي او نوی دستور جوړ شي داسې ده که نه نو ته ور ته کفر وایې جمهوریت ته کفر وایې او سیاست ته کفر وایې نو دې ته کفر وایې دا بله درسره شته نه نو ته به څنګه نقد اسلام راولې دا د دلیل او منطق خبره ده که نه آه لا نه وسره پاسه د ماشين وسره ما ودا دا لک څوک دي چې د اسلام مخالفت کوي هغه مړ دی الله دې مو بخینا په تل مړ دی ما ورته ملک نه ما شته شي نه ما وجل شي زکه دا بیا د بیره کوم چې تا په یو کوم دا بیا د بیره کوم چې دا نه نه پوهه ما پوهه کنه څنګه نه اسلام راوي